دلته د سورو د نړۍ زیات بارانونه دي چې هغه د وژنې ډېر سخت سیلاب راغلی دی. د سیلاب د وژنې خلکو کورونو ته، مکانونو ته، سړکونو ته ډېر زیات نقصان ورسېدو. نو د اوسه پورې حکومت دلته څه سهولیات نه دي ورکړل، څه سهولیات او مدد یې نه دی کړی. نو حکومت ته پکار دی چې دلته د خلکو مدد وکړي او خلکو له ریلیف ورکړي، ځکه چې د خلکو جانی هم مالي نقصانونه وشو. نو حکومت ته پکار دی چې خلکو له سر ریلیف ورکړي او د عوامو مدد وکړي. په مدرې مروز خطرناک صورت حال اختیار کړی دی او ډېر غټ نقصانات یې وکړه. ډېر ضابطه سړکونه غونډ جوهغې کې وړلی شوی دي، پلونه پکې وړلی شوی دي، جاني مالي نقصانونه پکې شوی دي. د دې نه علاوه فصلو ته غټ نقصان وکړو. زموږ درخواست دی حکومتي وخت ته، د اختیار ادارو ته او ریسکو 1122 ته چې هغوی راشي او په خپل بھرپور کردار په دې کې ادا کړي، ځکه ډېر خلک دی غړه بسام شوی دی. پورې غړه او سابو نشي پورې وتی. تقریبا نیمه آبادي د هغه نه منقطع ده. د دې پورې غړه تلو نه زموږ حکومتي وخت ته درخواست دی چې هغوی راشي او په دې کې خپل پوره کردار ادا کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. انا آتیناک الکوثر فصلی لرب. ہمارا پہلا پراپر سیکٹورل ریویو ہے. میری آج چیئرمین این ڈی ایم اے سے بات ہوئی جو ان حالیہ بارشوں میں، تو اس سے خاصی انسانی جانوں کا بھی نقصان ہوا ہے. اللہ تعالیٰ جو چلے گئے اس دنیا سے ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. تو میں نے چیئرمین این ڈی ایم اے کو کہا ہے کہ وہ فوری طور پر صوبوں کے ساتھ کوآرڈینیشن کریں اور مل کر این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے جہاں جہاں نقصان پہنچا ہے وہاں پر امدادی سامان وہاں پر پہنچایا جائے. آپ کا ونڈ، آپ کا ہائیڈل